السلام علیکم ګرانو دوستانو نن بزه تاسو د کرکټ په اکلا باندې او سو تازه او ډیر مهم خبرونه در کوم سه خاص کار زبا تاسو وای ما سه د آی سی سی له طرف نه د غنوې درجه بندي اعلان شوی ده چې په دغه کې رشید خان کوم مقام ته رسیدلی ده دغه بزه تاسو وای ما او بل بزه تاسو وای ما سه نن په پاکستان سوپر لیگ کې د محمد نبی دوی ټیم لوبه ترسره کړې ده او یو ځل بیا محمد نبی په بیټنګ کې ناکامه شوی ده او سبا ته په پاکستان سوپر لیگ کې ډیره زبردست لوبه بم تر سره کیدونکې ده او بل بزات استاد افغانستان د کرکټ مینوالو ته یو ډېر د خوشاله خبره ورکما ویډیو تر اخره پورې وګورئ په هر سبا تاسو پوسئ نو راځه ما وزات استوای ما سي د آی سی سی له طرف نه دغه د شر او د زلوب او بالرانو درجه بندي اعلان شوی ده سه په دغه کې بزات استوای ما سي رشید خان شپږم مقام ته رسیدل ده تاسو دغه لیست کتلای سي د ساوت افریقا تبریز شمسي اول مقام لدی جوس هیزر ور دویم ده دریم بیا د سریلانکا وینندو هرسنګا د سلورم اده رشید د پنځم ادم زم پده شپږم رشید خان د وم بیا مجیب زدرنده د دې عمل دغه د افغانستان شروریز لوب نه لري افغانستان شروریز لوب نه دی کړی دغه بنگلاديش سره سی کوم شروریز لوب تر سره کیدون کی دی دغه کې به خیر رشید خان اتمن خزلی کی او بیرته به دغه درجه بندي به رشید خان درجه بندي بم خکیږي د درجه بندي کې رشید خان او مجیب زکلاند راغلی دی سی د افغانستان شروریز د لوبو یعنی انټرنیشنل لوبو سیریزونه نه دکړي افغانستان کرکټ بورډ ته په کار ده سي شروریز لوبو سیریزونه برابر سي ځکه سي لوبي نه کیږي بیا د لوبغاړي دلجه بندي خرابيږي نو که خیر ډیر ضربه دغه بنگلاديش سیریز نه ورسته د رشید خان درجه بندي بم خکیږي د نه علاوه بزه تاسو وایم سنن په پاکستان سوپر لیگ کې د محمد نبی دوی ټیم کراچي کینګز کوم د ملتان سلطان سره لوبه تر سره کړله خو بدبختانه محمد نبی په دغه لوبه کې ناکام شوی ده نبی په بیټنګ کې 45 بالو باندې صرف یو سن زکړې دي چې په کې وش پګیزه وي وسلوري زه وهلې ده دغه پیچونه که تاسو وګورئ یعنی ډیر بیکاره بیکاره لوبغاړي ورکه ډیر خخ ځلې کې خو د محمد نبی دغه بیټنګ نه دسته معلومیږي چې د نور کرکټ یعنی د لپاره به مشکل ایسې دغه بیلټنګ کې نن ورسته خو ځلېږي ځکه عمر یې ډېر زیات ده څلوېښتو نه عمر زیات ده نو د دې لپاره به مشکل ایسې راتلونکي انټرنیشنل کرکټ کې خپل ځان خو ساتي ځکه نبی مسلسل ډول باندې دغه نړیوال جام کپ نه وروسته بیخي په بیټنګ کې خنه ده ځلېدلی په دغه لوبه کې کراچۍ 115 اویا رنزه ټارګټ ملتان سلطان ته ورکړی او تاسو وګورئ ملتان سلطان بیا ډېر په اسانۍ سره درې لوبغاړي اوټ سوي دي شلم اور کې دغه ټارګټ پوره کړی ده تاسو دلته کتلی سئ چې هر یو لوبغاړی پاکستان لیګ کې ډېرې غټې غټې شپږیزې وایي خو بدبختانه نبی فوم بیخی خراب ده او د نبی عمر سره د بیټنګ پرفارمنس ډیر زیات خرابه سوی ده حالانکه نن لوبه کې دغه نبی سلور او رو کې 28 رنز ورکړي کوم لوبغاړی نه دا اوټ کړی خو بولنګ گزاره حال ده خو بیټنګ محمد نبی ډیر زیات فوم خراب روان ده نو دغه به افغانستان تم راتلونکي کې تاوان ورسیږي خو سبا تم په پاکستان سوپر لیگ کې یو ډیر زبردست لوبه تر سره کیدونکې ده سبا ته کوم لوبه تر سره کیږي دغه د رحمان الله ګربز ټیم اسلام آباد یونایټیډ کوم د پیښور زلمه یعنی د حضرت الله عزازی ټیم سره به که خیر سبا ته لوبېږي دغه لوبه امکان لري چې د افغانستان رحمان الله ګربز اخرنۍ لوبه سي ځکه د رحمان الله ګربز سفر به سبا ته په پاکستان سوپر لیگ کې ختمیږي ځکه دوی دغه د ګربز په ځای باندې ویل جیک په نوم باندې یو خارجي لوبغاړی ده هغه د ګربز په ځای باندې اخیستلی ده ګربز به 19 فبروري باندې که خیر دغه پاکستان سوپر لیگ پرېږدي او د افغانستان ټیم سره به یو ځای سي کوم به سي 50 اوریز لوبې بنگلاديش سره او شل اوریز لوبه کې به ګربز که خیر د افغانستان لپاره لوبېږي او د نه علاوه به زه تاسو د افغانستان د کرکټ مینوالو ته یو ډېر د خوشحالۍ خبر ورکړم سي هغه تېره ورځ یو خبر راغلی سي د افغانستان اته لوبغاړي په کرونا وایرس باندې اخته سوي دي نن هغه لوبغاړو نه دوباره ټیسټونه اخیستلي ول خو خوشبختانه دغه د افغانستان زیاتره لوبغاړو ټیسټ نیګیټیو ده یعنی بیخي کرونا وایرس باندې نه دي اخته سوي سبا یا بله ورځ به که خیر افغان لوبغاړي خپل تمرینات هم شروع کړي نو دې نه دغه معلومیږي سي د افغانستان او د بنګلاديش سیریز به که خیر پسل پسلو کې تر سره کیږي او بل بزه تاسو ته وایم چې نن هم په بنگلاديش پریمیر لیگ کې یوه لوبه ترسره سوله دغه لوبه د کریم جنت دوی ټیم سي کوم ده حالانکه کریم جنت ته خو چانس نه ورکړی خو دغه لوبه بیا د کریم جنت دوی ټیم لوبه ګټلې ده هغه بل ټیم 109 رنزه ټارګټ ورکړی او د کریم جنت دوی ټیم ته دوی بیا 13 اور کې ډېر په اسانۍ سره دغه ټارګټ پوره کړی ده او د بنگلاديش پریمیر لیگ فاینل ته کوالیفای کړی فاینل به د مجیب زدران دوی ټیم سره که خیري دوی لوبه ترسره کړي فاینل د جمعې په ورځ
ورځ 15 بجې مخام ټایم کې د افغانستان په وخت باندې شروع کیدون کې ده دغه کریم جنت سی کوم ټیم کې لوبه تر سره کړول دام ډیر خف هم کې راغلي دي دوی سره سونی ناراین نن په شپږ سو بالو باندې و 55 زکړې دي شپږ شپږې او 15 سلوري دي وهل دي دغه نه علاوه فاف دو پلیس یا موین علی ډیر خف هم کې دي موین علی په 14 بالو باندې ډیر سن زکړې او فاف دو پلیس په 22 بالو باندې ډیر سن زکړې دي نو امکان لري چې هم دغه کریم جنت دوی ټیم دغه فاینل لوبه وګټي فاینل به که خیر هغه د مجیب زدران دوی ټیم هم ښه ده بارې شار په نوم باندې یو ټیم د ډېر زبردست له ټیم د هغوی هم کولی سي چې دغه لوبه وګټي هغوی سره هم کرس ګیل غوندې لوبغاړی ده شاکیب الحسن غوندې لوبغاړی مجیب سره لوبېږي نو ګوره جمعې په ورځ به معلوم سي چې بنګلادش پریمیر لیګ کوم یو ټیم ګټي د نه علاوه به زه تاسو ته ووایم چې نن د ویسټ انډیز او د هندوستان اولنۍ شل اوریزه لوبه هم ترسره سوله دغه لوبه کې ویسټ انډیز اول بیټنګ ترسره کړی او په شل اوړو کې 158 ټارګیټ هندوستان ته ورکړی و هندوستان بیا ډېر په اسانۍ سره دغه ټارګیټ پوره کړی د نولسم اوور کې دغه 158 ټارګیټ چې ویسټ انډیز ورکړی او دغه یې پوره کړی ده د هندوستان لپاره روهیت شرما په 19 بالو باندې 40 رنزه کړي دي او لاندې کې سوریا کومار یادف په 14 بالو باندې سلور دیس مهم رنزونه کړی دی او په هندوستان ډیر په اسانۍ سره دغه ویسټ انډیز نه 500 اوړي زلوبو سیریز درې واړه لوبې ګټلې او نن یې ورنه اولنۍ شل اوړي زلوبه هم ګټلې ده نو همدغسې تازه خبرو لپاره تاسو دغه چینل هم در سره سبسکرایب کولی سئ.